بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، امید دی چې تاسو ټول بخیر. نن زمونږه ورډ اف د ډے نمبر 18 دی او نننې ورډ اف د ډے زمونږه دی کرینکی. کرینکی ویلې کېږي بدمزاج ته، یعنی د چا نیت ورانی. په پښتو کې ورته خلک وایي کنه چې د په تندي باندې 12 بجې دي، دې ته ویلې کېږي کرینکی. او په اردو کې هم خلک داسې وایي کنه چې اس کے ماتھے پر 12 بج رہے ہیں. او په شکل باندې د خلکو شکل داسې جوړېږي چې څوک کله کرینکی وي نو هغه داسې وي. ګوره چې چا دغه شانتي شکل جوړ کړی وي نو دې ته کرینکی ویلې کېږي. کرینکی د ګرامر په ژبه کې یو ایڈجکټیو دی. ایڈجکټیو هغه ټکو ته ویلې کېږي کوم چې موږ ته د ناون په باره کې نور انفارمیشن راکوي. دلته کې صرف دا یو پوینټ یاد ساتئ چې د ډیرو کسانو خیال دا دی چې موږ په ورډ اف د ډے کې صرف یو ټکی یادو. خدا خبره صحیح نه ده، ځکه چې مونږ په دې کې تقریبا 9 نواخله 12 ټکي په هر یو ورډ اف د ډے کې یادو. دا کم چې د دې سینونیمز دي او انټونیمز دي نو دا خو هم زمونږ ووکیبلري ده کنه، په دې کې هم دنیا نوي ټکي وي. خو د دې فایده دا ده چې تاسو ته پته ولګي چې دا ټول ټکي یو شانتي معنی ورکوي یا د دې الټه معنی ورکوي، نو دغه شانتي به تاسو ته په اسانه باندې یادېږي. د کرینکی بیا ډیر شی سینونیمز هم شته دي او انټونیمز هم شته دي. اول به مونږ د دې سینونیمز کوو. سینونیمز هغه ټکو ته ویل کېږي کم چې یو شانتي معنی ورکوي. نو په هغې کې زموږ سره یو ټکی راځي پیوش. پیوش هم ویل کېږي بدمزاج ته، یعنی یو کس کرینکی وي نو هغې ته پیوش هم ویل کېږي. یا تاسو ورته دا هم ویلی شئ بیډ ټیمپرډ. بیډ ټیمپرډ هم دې ته ویل کېږي چې د یو کس مازغه کار نه کوي، یعنی خبره باندې اور اخلي، سړي له پې غوسه ورځي، دې ته بیډ ټیمپرډ ویل کېږي. په بیډ ټیمپرډ کې لږ شانتي د غوسې اثرات وي. او کرینکی د ضروري نه چې یو کس ته غوسه وي، د یو کس چې اسی موډ خراب وي نو هغه ته هم کرینکی ویل کېږي. دغه شانتي زموږ سره یو بل سینونیم دی ګرمپي. ګرمپي هم دې ته ویل کېږي، اکثر ماشومان داسې کوي چې نیت یې دغه شانتي کړي که نه، دې ته ګرمپي فیس ویل کېږي. نو ګرمپي هم د دې سینونیم دی. یا دغه شانتي بل یو ټکی راتلی شي شارټ ټیمپرډ. شارټ ټیمپرډ هم دې ته ویل کېږي چې یو سړي ته ډېر زر غوسه ورځي او نیت یې ډېر زر وران کړي وي دغه شانتي، نو دا هم د دې سینونیم دی. او بل اخیری سینونیم زموږ سره دی ایریټیبل. ایریټیبل هم دې ته ویل کېږي چې یو کس په اردو کې ورته ویل کېږي چړچړه، چې یو کس ډېر لانجماري. صحیح ده، په پښتو کې ورته دغه وایي نو چې یو سړی نیت وراني او موډ یې خراب وي نو هغې ته ایریټیبل ویل کېږي. دې ته به خیال کوئ چې دا ایریټیبل نه دی، د دې پروننسیشن دی ایریټیبل. نو دا ټول د دې سینونیمز دي. اوس راځو مونږ د دې انټونیمز لا. د دې په انټونیمز کې به هغه الفاظ راځي کم چې د دې اپوزیټ معنی ورکوي، د دې الټه معنی ورکوي. په هغې کې یو ټکی زموږ سره راتلی شي ګډ ټیمپرډ. ګډ ټیمپرډ مطلب چې د چا نیت صحیح وي او ښه مزاج والی، ګډ ټیمپرډ. بل ټکی زموږ سره راتلی شي فرینډلی. فرینډلی مطلب چې یو کس ډېر فرینډلی وي. موږ دا ټکی ډېر استعمالو کنه، دا ډېر فرینډلی دی. فرینډلی مطلب دا دی چې ډېر دوستانه مزاج والا دی، یعنی غوسه کېږي نه او ډېر فرینډلی وي، د خلکو سره په ښه اخلاقو سره په خندا باندې خبرې کوي. بل ټکی راتلی شي سویټ. سویټ هم دې ته ویل کېږي چې یو سړی ډېر خوږ وي، یعنی ښه مزاج والا وي او ترخه ژبه یې نه وي. بل ټکی راتلی شي ریلیکسډ. ریلیکسډ هم دې ته ویل کېږي چې یو سړی ډېر پرسکونه وي، شارټ ټیمپرډ نه وي، غوسه ورله نه ورځي بلکې ډېر پرامن وي او ډېر پرسکون وي. بل ټکی راتلی شي ایزي ګوینګ. ایزي ګوینګ هم دې ته ویل کېږي چې یو سړي سره ته یو خبره کې نو هغه ډېر په سړه سینه باندې ستا خبره اوري او ډېر په اسانه باندې ته د هغه سره خپل ډسکشنز کولی شي، خبرې اترې ورسره کولی شي، نو دې ته ویل کېږي ایزي ګوینګ. یا بل ټکی راتلی شي پیشنټ. پیشنټ هم دې ته ویل کېږي چې یو سړی ډېر صبرناک وي، په یو سړي کې ډېر زیات صبر وي، غوسه ورله نه ورځي، هر څنګه خبره برداشت کولی شي. نو دا هم د دې انټونیم شو. او بل اخیری ټکی زموږ سره دی ټالرنټ. ټالرنټ دې ته ویل کېږي چې په چا کې برداشت وي، صبر وي په چا کې او برداشت وي په چا کې. نو دا ټول ټکي د دې انټونیمز شوله. ښه، اوس راځو ایگزامپل سینټنسز لا. He has been cranky all day. دا هغه ټوله ورځ مازغه خراب و. He has been cranky all day. دا هغه ټوله ورځ نیت ورانو، نیت یې خراب و ټوله ورځ. The kids were cranky after so long in the car. ماشومانو ټولو نیت خراب کړی و، نیت یې ورانو د دې وجې نه چې هغوی تر ډېر وخت نه په ګاډي کې ناست وو، یعنی تر ډېر وخت نه په ګاډي کې د ناستې د وجې نه د ماشومانو نیت ورانو. او دا خبره بالکل صحیح ده، د ماشومانو نیت ډېر زر خرابېږي، په ګاډي کې ډېر ټایم نشي کېناستی.
The whole team was cranky after losing the game. ټول ټیم ډیر زیات کرینکی وو، د ټولو مازغه بالکل خراب وو، هر چا نیت وران کړی وو. after losing the game د بایللو نه پس، یعنی میچ بایللی وو نو د ټولو بیا نیت وران وو. I don't want to work with a cranky person. زه د بدمزاجه کس سره کار کول نه غواړم. اکثر به تاسو کتلی وي که نه چې په کوم ځای کې سړی کار کوي، یو نیم کس پکې داسې وي چې د هغه مزاج وران یو نیت یې هر ټیم وران نیولی وي، نو خلکو له ورسره کار کول خوند نه ورکوي. So I don't want to work with a cranky person. I have a cranky brother. زما یو ډیر بدمزاج ورور دی چې هر ټیم یې نیت وران نیولی وي. نو دا و زمونږ نننی ورډ اف د ډے. زما امید دی چې تاسو به په دې باندې پوه شوي یې. اوس تاسو دپاره هوم ورک دا دی چې تاسو دا کرینکی لفظ په یو سنټنس کې استعمال کړئ او په کمنټس کې ولیکئ. نو انشاءالله زه به پوره کوشش کوم چې تاسو د کمنټس جواب تاسو له درکړم. انشاءالله په نیکسټ لیسن کې به بیا میلاویږو. لایک او شیر د نه هیر نشي او ټول زمونږ د یوټیوب چینل خامخا سبسکرایب کړئ. ټول د خپل ځان ډیر خیال ساتئ. د الله په امان.